کتونکو مهوډن کې ولاړ یو مهوډن کې چې دی نو دلته مقامي یو څو تنان راجمع شوي دي او په دې تمه دي چې یاره سیلانیان به راشي او د دوی به روزي روټي روان شي څه چې دی نو هغه پکې کښتۍ چلوي څه چې دی نو هغه دلته هوټل کار کوي څه چې دی نو هغه نور کارونه کوي دونه پوښتنه کوو چې یاره څه مشکلات لري دا هغه سیمه ده چې دلته به یو وخت کې په زرګونو سیلانیان به موجود وو دا ځای به ډېره زیاته ګڼه وه اسونو باندې به خلک تلل دغه رنګې نور سهولیات په دې خلکو د مقامي خلکو به چې دی نو مېلمنو ته ورکول مثلا یو کس ناست دی دوی وختي دا وي چې یاره دلته کې په سوات کې چې کله د مهوډن کې اوله دا کښتو دا سیستم چې دی ما جوړ کړی دی په هغه وخت کې یو اوس چې دی نو 33 ته رسېدلي یا 13 سیوا دي دنه پوښتنه کوو چې څه صورتحال دی دې وخت کې تاسو ته په دې پروګرام کې هرکلی وایم مثلا خپله پېژندګلو که نوم دې څه دی زما نوم مشا عالم دی چې د وشو کلي اوسېدونکی یم زموږ مهوډن جیل دی چې د وشو کوم قوم چې دی د هغوی شمولیت ځمکه ده چې دې کې سن 1991 نه مونږ کار کوو او مخکې چې کوم دی نواز شریف صاحب حکومت کې ډېر زیات بدل تره شو روډ به هم به هر حال ښه و اوس چې کوم دی د روډ ډېر غټه مسله ده کم ټورسټ چې سن 1991 نه دلته راځي همدا شکایت دی مونږ له چې دا روډ ډېر زیات خراب دی نیم فیملي مونږ کالام کې پاتې شوي نوم دلته راغلی وي څومره خلک هسې دلته چې راځي او هغې دلته څومره خوشحاله تا خو ته 1991 مې ته یاد کړو 1990 ته یاد کړو یعنې تقریبا ډېر وخت وشو څه 20 کاله وشو 13 کاله وشو ستا بچي و پکې چې دی نو زلمي شوي که نه پکې وکړو ماشومان هم اوس لکه زلمي دي نو څومره لکه دلته کې لږ زمونږ کتونکو ته وښایې که نه چې مهوډن اهمیت څه دی دا څومره ښایسته سیمه ده دلته واوره په کوم موسم کې بیا هسې دلته کې موسم کالو سر څنګه به هر حال هر یو سړی خپل مال د ډېر ښه وایي زمونږ خو علاقه ده مونږ به ښه وایو چې څونه مهلمانه راغلي دلته چې پنجابیان راشي وی خان آپ لوگ جنت میں بیٹھے ہیں لیکن وہ جنت میں آنے کے لیے بہت دشواری ہے روڈ بالکل خراب ہے آنے کا قابل نہیں ہے دا وایي ها جی چې د دنیا خلک او د پاکستان نور خلک هغه د سوات ته کړېږي د علاقې ته کړېږي نو بیا څه وجه ده چې یاره دې ته ترقي نه ورکولی حکومت د لاسه مونږ ډېر جي پاتې یو هزارې ته چې لاړ شي د غرونو څوکو ته روډونه پاخه ختلي دي چې سوات ته لاړ شي کنډر دی جي روډ لکه د الوګانو پټي دي جي ته پوهېږې د روډ څه اهمیت دی روډ اهمیت خدا دی چې عوامو ته چې سہولت میلاو شي په سکون کې یو ځای ته راشي نو هغه که یو کس راځي بیا لاړ شي لس ځان سره نور راولي او که چې یو کس راشي چې هغه ته تکلیف میلاو شي روډ د لاسه ویریږي ماشومان ورسره وي نو هغوی بیا لاړ شي بل ته نصیحت وکړي چې روډ ډېر خراب دی او مه ځئ دلته د خلکو روزګار زیاتره په څه باندې منحصر دی د علاقو خلک چې کم دی زیاتره الو کاشت کوي زراعت دی جي او سن 1991 90 نه دی خواجي مونږ د ټوریزم دا کار شروع کړی الحمدلله نن تقریبا 200 کسان دلته کار کوي یو وخت و چې په سوات کې بدامني وه طالبانو او مطلب دلته کې یو ټینشن او جنګ و که نه خو کالام کې چا دا نه دی اورېدلي چې دلته دماکه وشوه دلته چې دی نو د طالبانو یا د خلکو جنګ وشو یا فوج راغی اپریشن یې وکړو څه وجه ګڼې خلک په روزګار و پوهه و که نه څه بل څه وجه وه دې کې ډېر خلک ناپوه هم و چې هغوی سره ملوث شوي وو چې او کم روزګار ستاسو پاتې وایي تاسو خلک چې دی نو تاسو سره ملوث نه وایي پای کې هغې کې ملوث نه بچ پاتې شوي وو وجه څه وه په روزګار وایي مونږ لکه جي خلک چې کم دي نو لږ داسې بهرني خلکو سره ډېر نه ټچ کېږي یو مسله دا او بل خپل بېروزګار علاقه د خپل روزګارونو کې دې وختونو کې ډېر مصروف وي د کاش دغه شپږ میاشتې دي دې کې زیاتر مصروفیات زموږ د زراعت دي د دې ځای اوسېدونکي په حیث باندې پټي باندې تا چې د وخت کې پرویز خټک په دې کې دی شي ګوري که نه د هغه ملګري به دې ګوري څوک چې هغه ته خبر ورسوي عمران خان به دې ګوري د پاکستان نور اعلی چارواکي به دې ګوري څه غوښتنه دې کوي چې دې علاقې ترقۍ دپاره پوري طور وکړي او تاسو ته هغه خلکو ته سهولت میلاو شي سیلانیانو ته دا وعدې خو سر هغې د مډلتان پاور هاوس کوم چې څنګه بنیاد ایښودو 84 میګا واټ د مارچ میاشتې موږ سره لوس کړی چې د بحرین نه تر کالامه پورې به روډ مارچ میاشت کې شروع شي خو لا تر اوسه هېڅ پته نه لګېږي چې کله به جوړېږي نه غوښتنه دې څه کوې څه مطالبه دا کوو چې زموږ زر تر زره دا روډ جوړ شي موږ به دوی ته دعاګانې کوو د علاقو خلک روزګار به باندې به راشي او علاقه به ترقي وکړي نو د دوی به ډېر مشکور شي کتونکو دی هم د حکومت دغه غوښتنه کوي چې روډ جوړ کړی شي نو دوی ته به اسانتیاګان راشي سهولیات راشي یو بل ملګری دی دنه هم پوښتنه کوو چې دوی دلته کې څه کوي ته خپله سره خپله پېژندګلو کوي او څه کوي زمونږ نوم دی محمد رسول په دې مهوډن کې پاتې کېږو ډېر د وخت نه کاروبار زمونږ دا دی چې دا لانچونه چلو دې نه علاوه کچن لرو اسپي مسپي لرو بس د درې قسمه ټکټو به روان دي سیلانیانو خو زیاتې پیسې نه لري که نه یاره مناسب پیسې خو الو مناسب یې په دې الو چې یخني ده مونږ ورته پراته یو ټینټونه هم لګولی دی او بس دغه حساب کتاب دی روزګار نه وي او بس خوښه وي او بیا څه کوئ کوم ورته پراته نو پټي لرو هغې کې به څه سبزي مبزي وکړو هغې کې به نور څه ګرم ورو وکړو او دغه ونې هم کټ کوئ که نه ونې ډېر نه کټ کوو لږ لږ کټ کوو لږ لږ په دې کټ کوو چې زمونږ ګلیان دی د خشاک سره
چې خشاک نه موږ د حکومت ګوره څه ګیس سہولیات نه دی ورکړی او نور داسې خاص سہولیات نشته موږ به دا په مجبورۍ کټ کوو او ځان له به هغه څومره خلک روزګار سره به یې د دې دغه سره د سیلانۍ سره او کم موسم کې زیات راځي په دې بس دا چې کم دی اوس شروع شوی دی یو 8 ورځې وشو چې دا روډ کولو شو اوس دا واورې به هم پاسي او نور به هم موسم سیټ شي نو میلمانه بس شروع دی اوس نه شرط شروع داسې موږ خو ډېر زیات ګرمي ده که نه ما هم صحیح سمیا چې ولې نه یاره دلته به هم ګرمي اوس راله یخ کېږي که نه نو چې میلمانه راشي نو څه وایي بیا لږه تاسو ورله چې ته د شپه کوي نو تاسو ورله بړستنو انتظام کړی کمبل که څه حسابي مونږ ورله ټېڼ ورکو هغې سره فوم ورکو کمبلې ورکو بس هغه پرته یي په دغه ټېنټونو کې مونږ هم ورسره خوا کې پرته یو پیسې دې ښه ډېرې هلئ یاره څه پیسې هلو کله 1000 والو کله 1500 وارو نو دا خو زمونږ هم روزګار یاره تر هغه خو نشته که نه حالات ټیک حالات بیخي ټیک دی هر څه امن او امان دی مونږ خپل سکیورټي یو د دې ځای او ډېر د وخت نه یو خلک یې څنګه خلک دی مطلب تنګول خو نه کوي نه چا نه جیب خو نه وایي که نه نه اوسه پورې په دا دي څه په دې ځای کې نه دی راغلی چې راشي تاسو قوم سره څه کوئ چې څوک بدامني وکړي چا سره بدتمیزي وکړي یا میلمنو سره زیاتې وکړي په خپل یې نیسو که نه په خپل یې نیسو معلومات دې کوو چې یاره تاسو داسې چل کوئ دا حکومت زمونږ شته که نه هغه له به حواله کړو چې روا دا څه چل کوي نو دا تپوس به هغوی کوي خلک میلمنو ته په څه نظر ګوري دلته کې ډېر په مینه نظر اوس مونږ سره دا کسان میلمانه دی د شپې پاتې دی نو مونږ په دوی خوشحاله یو چې ګپ یې راسره لګوي او دوی په مونږ خوشحاله دی چې پروت یو والله نو دغه کاروبار هم دی او څوک هوټلې کوي څوک اسپې چلوي څوک لانچونه چلوي مشکلاتو سره سره لرئ اخرنۍ پوښتنه کوم مشکلات دغه لرو چې تاسو په خپله راغلی تاسو ته پته ونه لګېده روډ نه علاوه روډ خو ټول وویل که نه وویل که نه دې نه علاوه مشکلات دا دی که نه چې کار دی چې مونږ طریقه وله ورکړو په خپله وله ورکړو اولنی کوشش دا دی چې دې نه علاوه نور خو څه تکلیفات نشته چې دا روډ ټیک شي میلمه ګاډې راشي موټرې راشي مونږ سره ودرېږي زمونږ پې کار وشي او هر څه پلان برابر شي ښه مزه شي جی قدرمندو کتونکو نن موږ تاسو راوستي وئ د سوات یو ښایسته سیمې ته ګلورینې سیمې ته د هغه سیمه ده چې د پاکستان او د بهر ملکونو خلک دې ته کړېږي هغوی چېرې دلته موږ لیدل ورکړی د دې ځایونو د ښکلاګانو نه موږ خوندونه واخیستی ولې د بده مرغه دغه سیمه چې دی نو دې ته روډ ډېر زیات خراب دی څنګه چې وویلی شو ډېرو میلمنو خبرې وکړې دلته مقامي خلکو خبرې وکړې چېرې د روډ نشوالي د وجې نه د خرابتیا د وجې نه دوی ته ډېر زیات مشکلات دي که چېرې دغه روډ ټیک کړی شي او دغه روډ چې څنګه مخکې وعدې شوي دي لوزونه شوي دي چې په کال 2010 کې سیلابونه وړی او تر اوسه پورې خراب دی څنګه چې وویلی شو په دې پروګرام کې چېرې صرف د دې حکومتو 4 کاله وشو که په بالفرض که دوی په یو کال کې 10 کیلومتر روډ جوړولی نو دا به اوس تیار و داسې ځایونه چې الله پاک کم ملکونو له ورکړي دي هغوی ته لویې پیسې پورته کړي دي ولې د بده مرغه دلته کې چې یا پوهه نشته یا چې نو قصدن آمدن دا سیمه چې نو شاته پاتې کېږي د دې خپرونې مقصد بنیادي هم دا و چې دې ځای روډونو طرف ته توجه ورکړی شي او دې سیلانۍ صنعت ته توجه ورکړی شي او دې ته لږه وده ورکړی شي نو دې سره به د پاکستان او د خیبر پښتونخوا او د مقامي خلکو معیشت چې دی نو هغه به ښه شي دې سره د ما پروګرام وخت سرته رسي خپل کوربه نیاز احمد خان ته سره د پروډکشن ټیم اجازت ورکوي د الله په امان